پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی من کان فی حاجت اخیه، یو سړی هغه د بل مسلمان په حاجت کې روان دی، هغه غریب دی، د هغې د غربت خیال ساتي، هغې کمزوری دی، د هغې د نصرت خیال ساتي، او د هغې ضرورت دی، د هغې د ضرورت پوره کولو خیال ساتي. چې ته کله د الله د بنده د ضرورت پوره کولو خیال ساتي، کان الله فی حاجته، الله تعالی بیا ستا په ضرورت پوره کولو کې لګیا وي. الله تعالی د لوړه سره سستا په کار کې برکت واچي، الله تعالی د لوړه سره سستا د تجارت حفاظت وکړي، الله تعالی د لوړه سره تا د پریشانیو نه جوړی سو وساتي. الله تعالی چې پر تا باندې کوم مشکلات دي، الله تعالی د هغه مشکلاتو مخنیوي بیا ستا سره کوي. زه دا وایم دا دنیا صرف امتحاني ده، زما په الله قسم دا مې عقیده ده چې د الله تعالی خزانې ټولې ډکې دي، او دا مې عقیده ده چې الله تعالی پر هر څه باندې قادر دی، او دا مې عقیده ده چې الله تعالی هر څه، الله تعالی چې اسمانونو مځکې پیدا کولی شي، د یو بنده یوه ګوله په ډېره اسانه طریقه پیدا کولی شي. که پر کم چا باندې الله تعالی ضرورت او حاجت راوستلی دی، دا پر هغې باندې م امتحان دی. لیکن چې کم چاته الله تعالی مال او دولت ورکړی دی، پر هغې باندې م امتحان دی. چې مال او دولت والا څومره صبر کولی شي، الله تعالی د هغې د مسکنت والا څومره صبر کولی شي، الله تعالی د هغې د صبر امتحان اخلي. او چې کوم چاته مال او دولت ورکړی دی، الله تعالی د هغې د همدردۍ او د غمخوارۍ امتحان اخلي. او دنیا دارالامتحان دی، او دې امتحاني دنیا ده، او د دې امتحان نتیجه به هلته ښکاره کېږي چې د سړي سترګې د دنیا څخه پټې شي. یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې الفاظو باندې من فرج عن مؤمن کرب من کرب الدنیا، چې یو سړی د بل مسلمانه سره د دنیا د مشکلاتو سره یو مشکل لري کی. څنګه مشکل لري کی؟ یو سړی د ستا په همسایګانو کې هغه غریب دی، یو سړی د ستا په قریبانو کې هغه غریب دی، د هغې په کور کې بچان دي، د هغې سرای د کرایې دی، او د هغې زندګي ټوله د غربت. هغې غریب چې کله سهار وځي دی بازار له، او در مازدیګره پورې سرګردان نه وګرځي، هغې نه مزدوري پیدا کړي، نه روزانه پیدا کړي، نه څه نفقه پیدا کړي. ستاسو سره د هغې احساس نشته چې هغې مازدیګر خپل کور ته را رواني، او کور کې تورسري او بچان د هغې په انتظار چې اوس به بابا سره وړي. لیکن بابا غریب ټوله ورځ سرګردانه تېره کړې، نه د هغې روزانه پیدا سوه، نه د هغې نفقه پیدا سوه. د هغې سره د بدن راحت او ستړیا او لوږې تږې یوه ذره خیال نشته، صرف په دې خاطر چې ماته یو مزدوري را پیدا سي، په هر شکل چې زه په هغه مزدوري کوم. لیکن هغې غریب ته مزدوري هم نشي ور پیدا، چې بیا دی کله د روژه مات پر وخت باندې دی کور ته ورننوځي. زما د په الله قسم یې زما زړه دا وایي چې د هغې کیفیت دا یي چې یا الله مرګ وایي، خو دې کور ته زه نه وی ورغلی، چې هغې د خپلو تورسرو، هغې د خپلو بچانو څخه په کوم شکل باندې شرمیږي، او هغې ته د دې خپلو تورسرو د دې خپلو بچانو په کوم شکل د مدد فکر. که یو سړی په دغه کیفیت کې او بل مسلمان را ولاړ شي، د دغه پریشاني لرې کړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وايي من فرج عن مؤمن کرب من کرب الدنیا، چې یو سړی د مسلمان د زندګۍ سره یو تکلیف د تکالیفو سره د دنیا لرې کړي، نو فرج الله عنه کرب من کرب یوم القیامه. د قیامت ورځ را روانه ده، د قیامت د ورځ نفستنګي را روانه ده، او د قیامت د ورځ بدحالي پر هر مسلمان را روانه ده. د هر مسلمان دا عقیده ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وايي چې کله قیامت کې جهنم را ښکاره سي، اویا فرشتو د هغې جلو نیولی، د هرې فرشتې په کومک کې 80,000 فرشتې ورسره ولاړي، او هغې پر د انسانانو باندې راغوټه کېږي. که د یو سړي سره د 80 نبیانو عمل ورسره وي، لا به هغه دا چیغې کړي چې نن زما دپاره خلاصون نشته. په دغه ورځ به الله تعالی د هغه سړي مرسته کوي، د هغه سړي سره به مشکل لرې کوي، او هغه سړي ته به اساني جوړوي چې کوم چا په دنیا کې د یو غریب مسلمان سره اساني کړي، او د یو غریب مسلمان د زندګۍ سره مشکلات لري.